د ننګرهار ولایت د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې نوی رئیس سنگرل کوزي تر داخل کېدو وروسته نن د وږي په 23مه د دې ولایت مرستیال ولي تمیم عارف مومند او یو شمېر نور مسؤلینو له لورې په رسمي ډول د یادې ادارې کارکوونکو ته وروپیژندل شو. د ولایت ادارې او مالي مرستیال تمیم عارف مومند نوی رئیس د مبارکۍ ترڅنګ سپارښتنه وکړه چې د موسساتو او وزارت سره ښه همغږي ولري او هڅه وکړي چې مرستندویه ادارو مرستې اړمنو کورنیو ته جلب کړي تر څو د اړتیا پر مهال اړمنو کورنیو سره بیړنۍ مرستې ترسره کړي. هغه په ولایتي کچه نوی رئیس ته د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړ او د یادې ادارې کارکوونکو ته یې هم لارښوونه وکړه چې د نوی رئیس سره په چارو کې همکاري وکړي تر څو د پیښو پر مهال په ښه توګه اړمنو کورنیو ته رسیدګي وشي. د ننګرهار د بشري سرچینو رئیس احمد ضیا عبدالزی د نوي رئیس د منظورۍ حکم ولوست چې پکې سنگرل کوزي د آزادې سیالۍ له لارې یاد بسته د ګمارنې او تقرر حاصلېدو حکم ورکړل شوی و. د دې ولایت د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې نوي رئیس انجینر سنگرل کوزي ډاډ ورکړ چې په ټول توان سره به د ولایت مقام د رهبرۍ او همغږۍ له مخې هڅه وکړي تر څو مرستندویو ادارو مسؤلینو سره ښه همغږي ولري او د اړتیا پر مهال اړمنو کورنیو سره مرسته وکړي.